مځکه چې دا چا مانه ده دا ما په اجاره نیولې ده په اووه لکه کلداري د کاله او دغه مځکه چې ده دا په درې لکه روپۍ نیولې ده د کاله کلدار دغه باندې باوه دوه کښته ما ګندنه اخیستې ده یو کښت مې جواري پر اخیستې دي دا اوس بیا مو ماته کړلی اوس مو غنم کړي دي اوس غواړو چې مثال د خبرې کوم شی موږ ته ګټه کړي کاله کې کو ګرده ګټه راته کړي او که کاله کې نه کړو معنا جته ګندنه کو ګټه راته کړي مقصد موږ دا شی په کړو چې هغه زموږ دپاره دا ګندنه موږ ګرده غزني ته اسو معنا د دې خرڅوله ټوله بیا موټرو ته ولاړې غزني ته اسو نو دغه مځکه ده وروره اوس دغه موږ په اجاره نیولې ده اوس دا اووه لکه کال لري دته موږ اجاره ورکړو مزدوران دي کښت دي بګر دي دغه دې ګوره هغه مزدوران دي معنا موټر په دوه زره افغانۍ باندې وي ګوره هغه مزدوران دي دا موټر دي معنا په شپږ زره افغانۍ در غزني پورې وړي هلته بیا جلا کمیشن غواړي هلته بیا کوټې د دوه زره افغانۍ کمیشن غواړي و زمینداره دغه ته ضرورت لري وروره اوس په امبار دي په شل زره روپۍ تور امبار دي سپین امبار په خوا په دوه زره اوس په شپږ زره دي تور په شپږ زره اوس په اتلس زره کنه دغه امبار دي وروره دغه امبار کومک دغه را سره وکړي وروره موږ تجارتداران یې خپل زمینداري ملنه